زما مخ کې راشم مرتي تحصیل ارکوټ سره تعلق دی او زما نوم عبد النصير خان دی او زما د زوی چې دی کنه احسان الله خان کنه د مخ کې نه د دې کرکټ سره ډیر غټ د بچپن نه سره شوق دی نو زمونږ علاقه خو تاسو معلومه ده ټول دغه دغه دې کاڼي دي او څوک څه دي او څه دي په هغه کې بیا ما دغه نه کېدو دی بیا ما منګوري ته بوته اکیډمۍ کې مې دغه کو کنه او بیا الله پر رحم وکړو چې دغه د مردان نه هغه دغه وکړو کنه او ډیر غټ لکه ډیر غټ دغه کوي کنه کوشش خپل ډیر زیات ساتي زما د مشرانو نه غوښتنه ده کنه چې احسان الله کې دومره ټیلنټ دی دومره دغه دی کنه دومره قابلیت دی کنه زما د خپلو مشرانو نه ده او هغو ته به دوا به ورته کوم دغه به ورته کوم چې زما دا زوی صدقه کې وکړي او مخکې بوزي ان شاء الله مونږ مطمئن یو مور یو تم دوا کې زه تم دوا کوم اور یہ پلیئر اف دی میچ میرے امی اور ابو کے لیے ਖਾਲੀ ਬੱਲੀਏ ਆ ਦੱਸ ਕਿਵੇਂ ਪਾਜੂਗਾ ਕੋਈ ਹੱਥ ਇਸ ਜੱਜ ਨੂੰ ਬਹੁਤ